السلام علیکم ملګرو. نننی کلاس کې موږ خبره کوو د زوم باره کې چې په AutoCAD کې موږ زوم څنګه کوو. تاسو ته معلومه ده موږ به د ماوس په ذریعه دلته زوم کولو. کله به چې موږ دا ویل بټن تاوهله نو دا به موږ د سره زوم ان زوم اوټ کېدلو. خو بعضې نیم ټایم کې موږ سپیسیفیک زوم کوو، خو موږ به د کمانډ په ذریعه زوم څنګه کوو. د زوم شارټکټ دی زد انټر. چې زه کله زد انټر ووهم نو ما سره دلته دا اپشن راشي چې پای کې آل سنټر ډاینامیک ایکسټینډ پریویس سکیل وینډو آبجیکټ پکې شامل دي. یو خو دې کې چې دا اوس کوم موډ کې دا ریل ټایم زوم دی. مثال کې طور پر که تا داسې راغلی او په دې کلیک کو یو قسمه وینډو را تا به ورته ویل چې دونه ځای راته صرف زوم که. نو ګوره قضیه برته چې څونه ځای تا په وینډو کې راوسې هغه نه ځای زوم شلو. بله خبره دې کې مونږ سره دا ده چې زه څنګه دلته زد انټر ووهم دا ړومبی پکې راځي آل کار سره که ته څنګه ای پریس کې دلته ای بلو ده نو زه به ای پریس کم. نو چې زه څنګه پریس کم ای نو ګوره او تاسو چل کېږي دا زوم د دې وینډو مطابق کېږي. ګوره دلته دا ولې داسې زوم وشلو دا ځکه وشلو. ګوره زه بیا راځم او زه بیا زد انټر ای انټر وام نو دا به هماغه نه زوم کېږي. اصل کې دا تعلق زمونږ د دې سره ساتي چې زمونږ کوم ورک ایریا د څونه سکرین ایریا را نو دا هغه ټوله تا ته زوم کوي. خو دې وخت کې مونږ ته ښکاري نه، مونږ ته پته نه لګي چې یاره څونه ده نو تا ته بار بار هغو نه ځای زوم کوي څونه چې زمونږ ورک ایریا را. ګوره ما په دې باندې کلیک وکړو او بیا ای انټر مې وکړو نو ګوره هماغه زوم کوي تا ته. د کې بل مونږ سره دی زد انټر ای انټر. ای انټر معنا دلته لیکل ایکسټینډ معنی چې ته کله کلیک نو صرف هغه آبجیکټ به تا ته زوم کوي. ګوره ته دیره بعضې نیم ټایم کې موږ یا ډېر زوم مطلب دا ډېر موږ زوم کړی دی. که موږ زد انټر ای انټر ووالو نو هغه به تاسو ته زوم کوي. یا ته ډېر زوم اوټ یې زد انټر ای انټر دی ووالو تا ته به هغه سکرین ته صرف هغه راولي. خو که تا سره چې ته ډېر آبجیکټ وي مثال کې ته پر دلته راشي او تا سره دونه آبجیکټ یې ته ورته وګوره نو که تا زد انټر ای انټر ووالو نو ټول آبجیکټ برته په سکرین باندې راولي. صحیح ده. دې نه بار که مثال کې ته پر تاسو دلته یو لرې یو سرکل دی. صحیح ده. اوس زه رالم زه زوم ان یم ما دا ټول زوم کړي دي او زد انټر ای انټر مې ووالو نو ګوره سرکل هم ما سره په آبجیکټ کې راولي هغو نه ایریا ما سره زوم کوي. صحیح ده. ښه دې کې مونږ سره نور کمانډونه دي چې هغې کې دی زد انټر دې پسې راځي سی او سی سنټر چې ته دا ووهې نو تا ته به دا څنګه کار کوي. زیاتره دا نه استعمالیږي سنټر ډاینامیک او پریویس سکیل وینډو استعمالیږي خو دا نه استعمالیږي. دا وینډو اصل کې ریل ټایم دغه کوم چې ما ړومبي کې تاسو ته وکړو دا هغه زوم دی. خو دا دې وخت کې زه راځم سی ما ووهله زه راځم سی وام. صحیح ده. چې سی ما ووهله نو ما ته و چې ته اوس څه وکړه سنټر پوینټ سپیسیفای کړه. ته ورته دا پوینټ دی. اوس درته وایي چې داسې چالو کړه چې ته کله دا کې نو ته اوس یو لاین والا یو هایټ والا زه ورته د دې نه تر دې پورې دونه ایریا دې ما ته زوم شي نو دونه ایریا به د سکرین کې راشي دغونه ایریا. وګوره دا هغه ایریا دونه راله. صحیح ده. دا دومره نه استعمالیږي تاسو ته مول. بل راځي دې کې زد انټر راځي دې کې ډاینامیک چې تاسو کله ډی پریس کوئ نو دا سره داسې پته نه لګي تاسو به ښکاري یا به نه ښکاري. خو تاسو سره دلته دا ګرین لاین او بلو لاین جوړ شو. د دې څه مطلب دی ګوره تا ته ډاینامیک کې چې کله ته په دې باندې لیفټ کلیک وکړې که نه نو تاسو به دا وړوکې غوندې دغه جوړ شي او ته را کلیک هولډ ونیسه او داسې زوم یې که دغه یې که ډریګ یې که خو کلیک به نه پرېږدي. صحیح ده. اوس دونه ځای تا ویل چې یاره دونه ځای دې ما ته زوم شي. صحیح ده. کلیک به پرېږدي. اوس به دا بوځي چې کوم دی کې به رادا کېدی دا یې دلته راشي. صحیح ده. په دې به کلیک وکړې بیا به رایټ کلیک وکړې نو تا ته به دا هغو نه دی را زوم شي. صحیح ده. بل دې کې مونږ سره راځي ایکسټینډ ما وکړو تاسو ته پته ده چې ټول آبجیکټ تاسو ته په سکرین راولي. پریویس چې کوم د دې نه مخکې کوم زومونه راته راولي زوم پسې زه کله دلته پی پریس کم نو ګوره مخکې مونږ په دې حالت کې وو. صحیح ده. زد انټر ما سره راځي سکیل کې زه به اوس ایس ورکوم. اوس بله زه ویلیو ورکوم. زه ورته یم یاره 2 سکیل کې ما ته زوم که نو کېدی شي چې دا ډېر غټ وي. وګوره زه به زوم اوټ شم یا به وګورو یعنې دا ډېر غټ دی 2 سکیل کې ډېر غټ و نو هغه ایریا ډېره د دغه نه سکرین نه ووتله. صحیح ده. نو که تاسو دوباره کوئ زه ورته یم یاره زد انټر او ایس انټر بیا زه ورکوم چې یاره 0.5 کې دې ما ته یا 0.3 کې ما ته زوم که. صحیح ده. اوس هم دا ډېر زیات غټ دی نو دا دغه سکیل باندې کار کوي. بیا بل ورکو بل ویلیو به ورکو ایس انټر 0.05 کې ګورو چې څه وایي. اوس هم ډېر غټ دی نو دا به موږ کم کو نور هم. زد انټر ایس انټر
001 صحیح ده. نو دا اوس صحیح شو. صحیح ده. نو مطلب دا سکیل چې تاسو دغه څونه لږ ورکوئ دې کې دا پر ډرایینګ پورې کار کوي. صحیح ده. نو موږ دې کې دا ډرایینګ چې کوم دی دا زموږ ډېر زیات غټ دی او سکیل هماغه شان هغې مطابق دی. صحیح ده. خو دې کې بل موږ سره راځي اس انټر سوري زد انټر وینډو. دا وینډو تاسو میل دا یو دی. صحیح ده. که تاسو داسې مو نه کوئ او دلته زد انټر او ډبلیو پریس کوئ نو هم به هماغه اپشن راشي. صحیح ده. وینډو چې کومه تاسو کومه وینډو سلیکټ کړه هغه به تاسو نه هغه نه ایریا زوم کېږي. زد انټر او آبجیکټ په آبجیکټ باندې کلیک کا او انټر به انټر کې استاد ته کوم آبجیکټ دی برته زوم کوي ته دا دی ماته زوم کوي مې ته کلیک وکړو انټر مې کو نو ګوره ته اقا آبجیکټ مونږ ته صرف زوم شو. زرا لما زه ته بیا کوم زد انټر او انټر زه ته یاره دا نشان دی ماته دغه شي زوم شي دا یو. صحیح ده. کلیک به ورته کوئ او انټر به ووهئ اوس ته ګوره یعنې هغه دی ماته زوم شلو. صحیح ده. نو په زوم کې تاسو یاد ساتئ دا زد انټر او ای انټر دا ډېر استعمالیږي. زد انټر ای انټر دا استعمالیږي او زد انټر وینډو انټر دا ډېر استعمالیږي. آبجیکټ هم خري او سره زد انټر او انټر دا هم ډېر استعمالیږي. صحیح ده. صحیح ده. نننی کلاس کې دومره کافي ده. انشاءالله بل کلاس کې به حاضر شو. رایې پورې اجازت راکړئ مونږ ته. الله حافظ.